مسوات کې د بلدیاتی ټاکنو د اعلان وروسته مختلفو سیاسي ګوندونو هلې ځلې شروع کړي. خو له تحصیل بریکوټ پی کې شپږ کې د بلدیاتی ټاکنو اعلان سره سیاسي ماحول په مکمل توګه بدل شوی. تیره ورځ الیکشن کمپین دوران کې د پاکستان تحریک انصاف ایم پی اے ډاکټر امجد جلسې ته د وینا په وخت ویلي چې یو سړی کاپیر شو او بیا واپس راځي نو هغه ته مرتد ویلی شي. دا خبره دوی د پاکستان تحریک انصاف خپه کارکنانو پورې کړي. یو سړی هغه ته مرتد ویلی شي په اسلام کې، په شریعت کې چې کوم سړی ته مرتد وایي چې یو سړی کاپیر شو دی واپس راځي نو ده ته مرتد وایي، نو دا به نه شاملېږي. نو دته شرط چې دا کم نن لاړه دا څوک آزاد ولاړ دي، یا دا هغوی حمایت کوي. دا مرتد دي، دا مرتد دي، دا مرتد دي، دا مرتد دي. انشاءالله به دوی همیشه همیشه لپاره د پی ټی آی دروازې بندې دي. دا به پی ټی آی ته نه راځي، دا به پی ټی آی ته نه راځي، دا به پی ټی آی ته نه راځي، دا به پی ټی آی ته نه راځي. هر سړی به راځي، مسلم لیګ به راځي، نشنه به راځي، هر یو ستن به راځي. انشاءالله روزانه زموږ شمولیتونه خو دا مقتدیر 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 چې دی دا به نه راځي پی ټی آی ته انشاءالله. نو لري بل خوا د ډاکټر امجد دی خبري جواب د پاره د پاکستان تحریک انصاف خپا کارکونان او آزاد امیدواران هم میدان ته راوتی او د ډاکټر امجد د دی خبري سخت غنده نه کړي او د ډاکټر امجد نه په دی خبره د موافقه غوښتو غوښته نه کړي. کم کسان چې آزاد امیدوار دي نو دا مرتد دي. نو ول غوښتو په دی خبره باندې ځان پوهه کا مرتد اغه ته وایي چې کم خلق د اسلام پری دي او کوپر تلار شي او د اسلام د دایرین خارج نه هغه خلک مرتد وای. نو ته دا یوازې د پی ټی آی نه آزاد خلک نه نه ولاړو، د دنیا پارټو نه خلک آزاد ولاړ دی، دا ټول مرتد دی. دا پکاره چې د خبرې معافی وغواړي. نو لی بلخوا علما کرام مسلمان ته فا کافر یا مرتد ویلو په باره کې صدا رنگی وای. جس نے کفر کا فتویٰ لگایا ہے، جس پر لگایا، اگر وہ کافر ہوا تو ٹھیک، بس صورت دیگر جس نے کافر کہا ہے کافر وہ قرار پائے گا. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کو کافر بنائیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام، انہوں نے ساری زندگیاں لوگوں کو مسلمان بنانے میں لگا دی اور ہم کافر بنانے میں لگا رہے ہیں. ڈاکٹر امجد ویلی چی پا تحصیل بریکوٹ کی چکم آزاد امیدواران الیکشن تا ولاڑ دی دا ٹول ما دا پارٹائی نا شڑ دی. دا ٹول چی ولاڑ دی آزاد قسم دے دا ٹول ما دا پی ٹی آئی نا شڑ دی. دو با خدمت نشو کولے محنت پارا مشینان را وخت ول د سلای مشینانو او هغه ما دی قوم لور کړو تعالی دا پکارو چې تا په پخره باندې ویلې وي. باقی زما د ایسیت مناسب تو 300 شپکسو یا 300 ماشالله وخت ډیر شو وخت 500 رو وخت یا میزر رو وخت دی. خدا ما یو غیرت کړی دی او هغه غیرت تو د عوامو نه تپوس مکوا چیرا پتا سو کی چاله ور کړی دی. زو تعالی چیلنج در کوم تو په خپل کور کې د خپل ترور نه تپوس وکا چې تعالی دی هیدرالی مشین در کړی کنه در کړی. نو تا ته به د اغه زینه اندازو لګي. بل دا مشین را وړه دا د شي صدقه خبره نه ده. دا خو خبا قاعده مونږ د ادارې نه چې کم دینو منزور کړی دی، د ادارې نه ور وړی دی، د خلکو په سی ان ای سی باندې راوتی دی او د اغه زنه نو یو سړی په جلسه کې ناسي هغه به تا ته څنګه وای چې او هیدرالی لګي دلې دی زما کور ولې شنه د غور کړی مشین ور کړی. دا ته سونه سپکی خبرې کې 10/11-8 الایټ بینک سیدو شریف 2.5 لک روپۍ تا خپل اساسه شو کړی دا په پېښه کې تو ځانته کاشکار زراعت لیکې زمکه تو نشو کې خو تا با پیاز او ټماټر په اجاره باندې بدې زمکه هغه څه هغه به دی کول کړه. نن ستا حیثیت سره نن ستا سره دون اساسه د کم طرف لراغله. نو دا عوام چې دی دا عوام به انشاء الله یو ورځ احتساب کوي او دا احتساب چې دی ان شاء الله د ووټ په ذریعہ باندې په 31 مارچ او بیا په 2023 کې به هم کوي. د پاکستان تحریک انصاف خپا کارکنانو د غونډې وروسته ډاکټر امجد موافقو نه د غوښتي خو په خپل بیان کې بدلون ضرور راوسته. نو بالکل مې ته ویلې په خپل خبره باندې زو ولاړ یم. دا دې وجه ده چې تاسو ته ما ویلې سیاسي متدان دي، سیاسي متدان دي، سیاسي متدان دي. دو پاکستان تحریک انصاف خپا کارکنانو ویلی کچری ډاکټر امجد په خپل خبرو معافی و نه غوښته نو دوی به بیا عدالت ته ځي. تاجر علم یوسف زئی، سوات.